سلام او ژوند بخیر. په دې هیله چې ژوند به مو ښه روان وي، تاسې به خوشحاله یې، او د هیواد په دې وروستیو پیښو کې به مو تاسې او ستاسې کورنیو ته کوم فزیکي زیان نه وي رسیدلی. نن له تاسې سره په دې ویډیو کې کاناډا ته د ویزې د اپلای کولو تر ټولو لنډه لار درښیم چې تاسې په خپله د خپل موبایل له لارې ډیر په اسانه، ډیر ارزانه او ډیر زر کولی شئ. تاسې کولی شئ د خپل موبایل له لارې په خپله د ویزې لپاره اپلای وکړئ، خپل ستونزه مو ورته ولیکئ، هغه هم په خپله ملي ژبه باندې، یا په پښتو یا په فارسي. که په انګریزي مو کړای شوی خو ښه، که مو نه شوی کړی تاسې کولی شئ په پښتو هم اپلای ورته وکړئ. هغوی تاسو ته ډیر ژر جواب درکوي، او تاسې نه یو څه نور معلومات غواړي. تاسې چې هغه معلومات هم دوی ته ور پوره کړل، بیا دوی تاسې نه ټلیفون شمیره او ایمیل او دا شیان ټول ور له مخې نه غوښتي وي، هغه له دوی سره ثبت وي. تاسې سره بیا د ټلیفون له لارې نه اړیکه نیسي او تاسې سره ډایرکټ کنټاکټ کوي. کله چې ډایرکټ کنټاکټ له تاسې سره شروع شو، دا په دې معنی دی چې تاسې د هغوی په شرایطو باندې برابر وي، هغوی تاسې قبلوي او تاسې ته حتما ویزه درکوي. خو یوه خبره په یاد لرئ چې کله هم کوښښ مه کړئ چې مخکې له دې نه چې تاسې اسناد ولرئ تاسو ته هغوی دعوت درکړي، هغوی تاسو ته ویزه درکړي، هوایی ډګر ته لاړ شئ. هوایی ډګر ته کله هم مزئ، ځکه په هوایی ډګر کې بیله اسنادو هیڅ څوک تاسو ته هیڅ ډول مشروعیت نه درکوي چې تاسو کاناډا یا کوم بل هیواد ته لاړ شئ. یوازې تاسو خپل ځانونه پازابوئ، هغوی ته هوایی ډګر مسؤلینو ته هم ستونزه جوړوئ او خپلو ځانونو ته هم ستونزه جوړولی شئ، ځکه تاسو به په دې وروستیو کې لیدلی وي چې په هوایی ډګر کې شاوخوا اته کسان وژل شوي دي، چې په هغو کې ماشومان هم ول، چې د رش ګډوډۍ او منډو له لاسه هغوی له پښو نه لاندې شوي ول، چې دا ډیر د افسوس وړ دی. بل به مو وطنوال په دې کې هم لیدلی وي چې په تیارو پسې نښتي ول، راوغورځېدل. دا هیڅ یوه سمه لاره نه ده، یعنی معقوله لاره نه ده چې یو څوک خپله کې او له دې لارې بهر ته لاړ شي. تر ټولو ښه لاره یې همدغه ده چې زه نن تاسو ته په دې ویډیو کې درښیم. تاسې د دې لپاره اپلای وکړئ، په خپله یې وکړئ، اسناد به مو هم خوندي وي او تاسې به پخپله دا کار کړی وي. ستاسې کوم محرم اسناد دي چې دي، هغه به د بل چا لاس ته هم نه وي ورغلی، پیسې به مو هم نه وي مصرف شوي. تاسې به پخپله دغه ټوله پروسه پخپله وینئ او پخپله به دا کار کوئ، او دا به عملي کیږي، عملي بڼه به خپله وي. که چیرته ستاسې د هغوی په شرایطو باندې برابر راغلی، حتما تاسو ته هغوی ویزه درکوي او له تاسو سره نیغ په نیغه اړیکه نیسي. نو راځئ چې تاسو ته د خپل موبایل له لارې په خپله د کاناډا د ویزې لپاره د اپلای کولو طریقه در وښیم، او دا طریقه څنګه بیا وړاندې ځي هغه خبرې به هم د دې ویډیو په جریان کې تاسو ته وکړم. تاسې به وکولی شئ په خپله د کاناډا د ویزې لپاره اپلای وکړئ، ویزه ترلاسه کړئ او کاناډا ته سفر ولرئ. ملګرو، لکه څنګه مو چې وختي یادونه وکړله چې د کاناډا د ویزې لپاره تاسې څو شیانو ته اړتیا لرئ: کاري اسناد باید ولرئ، د اړیکو شمیره باید ولرئ، ایمیل باید ولرئ، د تذکرې ګڼه مو باید معلومه وي، یا کله خارجانو سره مو کار کړی وي هلته ستاسې یو خاص کوډ یا شمیره ده، هغه باید درته معلومه وي. که کار مو نه و سره کړی ستونزه نشته، او کله خارجانو سره مو کار کړی وي هلته بیا ستاسې د سوپروایزر نوم هم له تاسې څخه غواړي. خو لومړی موږ او تاسې ایمیل کوو. ایمیل تاسې راځئ، لومړی خپل جیمیل مثلا دی یا یاهو دی، هر څه چې تاسې لرئ، لومړی تاسې خپل ایمیل ته راځئ. ایمیل ته چې راغللی هلته ایمیل کولو ځی ته ورځئ کمپوز ته، او دغه ایمیل زه تاسو ته د دې ویډیو په ډسکرپشن کې هم اچوم: canada-afghanistan@international.gc.ca. دې ایمیل ته یې ورلېږئ، سبجیکټ کې ورته لیکئ چې فیملی ریکویسټ. فیملی ریکویسټ مو چې ورته ولیکل، تاسې به ایمیل په خپله ملي ژبه ورته ولیکئ. که انګریزي باندې مو ورته ولیکئ تر ټولو به ښه وي، او که نه مو زده نو تاسې کولی شئ په پښتو یا فارسي باندې ایمیل ورته ولیکئ. په ایمیل کې به ټول هغه څه چې په تاسې باندې تیریږي، یا ولې تاسې اپلای کوئ، څه خبره ده، هغه ټوله کیسه به ورته ولیکئ. موږ دلته تیاره لیکلې ده، هغه به زه راواخلمه او په کې وابه چوم. تاسې بیا په خپل حساب باندې خپله کیسه په خپله ورته لیکلی شئ، او دوی ته تفصیلي ټول معلومات ورکولی شئ. تر ټولو مهمه خبره دا ده پکې چې تاسو سره څومره اسناد دي، هغه که تحصیلي اسناد وي او که ستاسو د کاري اسناد دي، خپله تذکره مو ده، پاسپورت مو ده، هغه ټول به تاسو دلته ورسره اټچ کوئ. کله مو چې ټول اسناد ورسره اټچ کړل، له هغې وروسته بیا تاسو ایمیل دوی ته ورستوئ. کله مو چې ایمیل ورواستو، بیا دوی تاسو ته په یو څو شیبو کې ځواب درکوي. له هغې وروسته تاسې نه یو څه نورې پوښتنې هم کوي، چې د هغو پوښتنو ځواب هم باید تاسې منظم ورکړئ، او د هغو پوښتنو ځوابول چې دي هغه جبري دي،
یعنی حتماً باید تاسو دا غو پښتنو جواب ورکړي. څومره کاری اسناد او هر څه چې لري ستاسو کیس لا غو سره قوی کیدلی شي، تاسو به هغه ټول دوی ته ورواستوي، او که چیرې تاسو د دوی په شرایطو باندې برابر راغلی تاسو ته حتماً ویزه درکوي، د تاسو سره نیغ په نیغه اړیکه نیسي. نو همدې لپاره ټلیفون شمیره او خپل شخصي ایمیل دا ډیر زیات ضرور دی چې تاسو هغه ورکوئ، یعنی د بل چا ایمیل ورنه کړئ چې دا کوم اسناد تاسو ته د کاناډا د حکومت له خوا نه راستول کیږي، هغه باید محرم وي، یعنی هر څوک باید هغو اسنادو ته لاسرسی ونه لري. نو د دې لپاره ستاسو خپل ایمیل چې دی هغه ضروري دی، او خپله ټلیفون شمیره مو هم ضروري ده چې نیغ په نیغه له تاسو سره په اړیکه کې شي. نو اوس دوی ته موږ دغه ایمیل وراستو، او په یو څو شیبو کې دوی موږ ته د دې ایمیل جواب راکوي. هر کله چې د ایمیل جواب راکړ بیا د هغوی په جواب کې چې څه باید وکړو او څه باید ورته ولیکو، سوالونه یې څنګه ځواب کړو، د هغو په اړه به لږ وروسته وغږیږو. اوس به دا ایمیل دوی ته ورواستوو. ملګری، اوس موږ د ایمیل جواب موږ ته راغی، دا په یو څو شیبو کې تاسو ته دوی جواب درکوي. دا ایمیل به موږ چیک کړو. دوی موږ نه مننه کړې ده ستاسو له موږ سره اړیکه ونیوله. موږ دې کې لاندې اخر اخر ته راځو، همدغه ایمیل موږ ایډیټ کوو، بیرته دوی ته وراستوو. دوی چې کوم پوښتنې موږ نه کړې دي دا به حتماً موږ دوی ته جوابوو، او کله مو چې دا پوښتنې ورته جواب کړلې له هغه نه وروسته بیا دا ایمیل دوی ته ورسینډ کوو. که چیرې موږ د دوی په شرایطو باندې برابر شو، دوی له موږ سره بیا اړیکه نیسي، هم د ټلیفون له لارې امکان لري، او هم د همدغه ایمیل له لارې دوی موږ ته معلومات راکوي او له موږ سره اړیکه نیسي. یعنی دوی چې کوم معلومات موږ ته وخت په وخت راکول، هغه باید ډېر زیات محرم وي، بل چاته یې تاسو مه ورکوئ. هغه ستاسو شخصي معلومات دي او ستاسو په کیس پورې اړه لري. موږ دلته ریپلای بټن وهو. ریپلای ته چې ورغلو لاندې راځو فول نیم انکلوډینګ نیک نیمز یو مې هاف هاد، دا موږ ډکوو دلته په دیزي کې. دلته چې دا کوم لیکل شوی دی دا لیکل ترینه لري کوو، او دلته پکې خپل پوره نوم او نور کوم معلومات چې له موږ نه غوښتي دي هغه ټول معلومات دلته موږ پکې اډ کوو. دلته به زه مثلا یو نوم ولیکم، تاسو خپل نوم پکې لیکئ. صحیح ده، ضرور نه ده چې دا ما چې څه لیکلي همدغه شی تاسو هم پکې ولیکئ. ډیټ آف برت تاسو د زیږیدو نیټه پکې لیکئ. مثلا زه به پکې دا نیټه ولیکم، اوس تخمینی دا نیټه دیم چې ولیکله. ایمیل ادرس بیخي ضرور دی، حتما باید تاسو ایمیل پکې ولیکئ. زه به اوس یو دانه ایمیل تخمینی دوی ته ور ولیکم. تاسو کولی شئ خپل سم صحیح ایمیل دوی ته ورکړئ، ځکه دلته چې کوم معلومات موږ پکې ور اضافه کوو هغه یوازې ستاسو د معلوماتو لپاره او د دې فارم د ډکولو لپاره دی. دلته به تاسو خپله شمیره ورکړئ. دلته هم یوه تخمینی شمیره زه ورکوم، دا شمیره به تاسو په شمیره هم دلته ورکړئ. بیا پنځم سوال چې دی هغه کې ډسکرپشن آن د ورک یو ډید وت د ګورنمنټ آف کینیډا اور د کینیډین آرمډ فورس انکلوډینګ. دلته که چیرته تاسو له خارجانو سره کار کړی وي، هلته به ستاسو د وظیفې نوم لیکئ، او ستاسو هغه کوم د پیژندنې نمبر چې دی هغه به ورکوئ، او هغه کوم کس چې ستاسو سوپروایزر یا ستاسو مشر و هلته چې تاسو کار ورسره کوو د هغه مسؤول کس نوم به هم تاسو دلته ورلیکئ. که چیرته مو له خارجیانو سره کار نه وي کړی، بیا اړتیا نشته چې تاسو دغه د دې پنځم سوال جواب ورکوئ. راځو شپږم سوال ته. شپږم سوال کې چې دا دوی له موږ نه تذکیره غوښتې ده، د تذکیرې نمبر یې غوښتی. دلته زه یو تخمینی تذکیرې نمبر لیکم، د دغسې نمبر به د تذکیرې ور ولیکئ، او تاسو خو هغه اسناد څومره چې لرئ هغه به اتمن ورسره اټیچ کوئ. نور دا فارم ډک شوی دی، تاسو نه د څومره معلومات چې د دوی په کار و هغه معلومات یې له تاسو نه وغوښتل. دغه فارم چې دی په دو ژبو بیرته درته راځي، په انګریزي او فرانسوي ژبه باندې. انګریزي برخه یې ما ډکه کړله. کله چې تاسو پوره ټول معلومات چې دوی کوم له تاسو نه غوښتي ول هغه ټول ورکړل، بیا ورپسې وروسته راځئ دغه سینډ بټن ده. سینډ بټن وهئ او ستاسو معلومات دوی ته ورځي. هر وخت چې دوی ستاسو معلومات ارزیابي کړل، تاسو په خپلو شرایطو باندې پوره وګڼلئ، حتما له تاسو سره اړیکه نیسي، هم د ایمیل له لارې هم د ټلیفون له لارې
هر وخت چې ستاسې کار وشو تاسو ته ویزه درکوي، مخکې له دې نه چې تاسو ته دوی احوال نه وي درکړی د هیچا په خبرو مه تیروځئ، هیچا ته پیسې مه ورکوئ او هیڅکله هم کوښښ مه کوئ چې په خپل سر باندې هوایي ډګر ته لاړ شئ. هلته ډېر زیات ازدحام دی، خلک له پښو لاندې شوي دي، تاسو ته فزیکي زیان هلته رسیدلی شي، دا خطر موجود دی. نو هر کله چې دوی له تاسو سره اړیکه ونیوله، بیا هر وخت چې تاسو دوی هوایي ډګر ته غواړي ستاسې کار وشو، بیا تاسو ته یو اکسس پاس درکوي چې تاسو ته دروازه هم درښیي چې هغه تاسو په کومه دروازه باید هوایي ډګر ته ورننوځئ. هلته تاسو خپل ټول اسناد ورښیي، بیا تاسو هوایي ډګر ته دننه پرېږدي او په خیر سره کاناډا ته ځئ. خو تر چې دوی تاسو ته هیڅ احوال نه وي درکړی، هیڅ کله کوښښ مه کاندئ چې تاسو هلته ورشئ چې خدای نخواسته ستاسې د فزیکي زیان په بیه تمام نشي. ژوند ژوند.